السلام علیکم. خدای دې وکړي چې ښه او جوړ به وای. ډېره موده پس زه بیا هم ستاسو په خدمت کې. نو ملګرو راځو زمونږ نننی ټاپک ته چې هغه ډېر ضروري ده. که څوک هم امازون کوي او د نننی ټاپک نننی خبره وي یا نوي خبر نو دا امازون نشي کولی. نو نننی ټاپک چې کوم ده هغه د امازون FBA ریونیو کلکولیټر په باره کې یا د امازون FBA پروفیټ کلکولیټر په باره کې کوم چې خلک د فایدې پوره استعمالوي. مطلب په لنډ الفاظو کې څوک چې غواړي چې د خپل د پروډکټ چې کوم فایده وي هغه معلومه کړي. نو د نننۍ ویډیو چې ده هغه د کلکولیټر د FBA کلکولیټر په باره کې ده چې موږ به څنګه د امازون FBA ریونیو کلکولیټر استعمالوو. نو اوله مهمه خبره چې ده هغه دا ده، نو ډېره ضروري خبره دغه ده چې نننۍ ویډیو چې کومه تاسو ګورئ د FBA کلکولیټر په باره کې دغه د امازون FBA نوي ورشن په باره کې ده. ځکه کوم چې پخوانی ورژن و د امازون FBA کلکولیټر مطلب کوم چې پخوانی سیسټم یو هغه ختم شو. هغه تقریبا د 2022 اتمې میاشتې 31 تاریخ نه هغه کلکولیټر ختم شو. اوس نوی کلکولیټر امازون دلته تاسو ته ښایي. نو چې کوم ویډیوګانې تاسو په یوټیوب کې ګورئ چې هغه 2 میاشتې مخکې یا 3 میاشتې مخکې جوړې وي د امازون FBA کلکولیټر په باره کې هغه اوس مه ګورئ، ځکه چې هغه کلکولیټر اوس ختم شو. اوس د امازون نوی کلکولیټر ده چې هغه به زه نننۍ ویډیو کې تاسو ته ښایم. نو تاسو نه مې هیله دغه ده چې کومه ویډیوګانې یوټیوب کې چې 2 میاشتو نه مخکې یا 3 میاشتو نه مخکې وي هغه مه ګورئ د امازون FBA کلکولیټر په باره کې، ځکه چې هغه د پخوانی کلکولیټر په باره کې دي. او کومې چې د نننۍ نوې ویډیوګانې دي یوه میاشت مخکې یا اوس چې کومې جوړېږي د امازون FBA په کلکولیټر په باره کې هغه تاسو وګورئ، ځکه چې د مخکینی کلکولیټر نه د اوس کلکولیټر بدل دی. نو زو نیغ په نیغه ګوګل ته به لاړ شئ او دلته به څه ولیکئ امازون FBA کلکولیټر. دا وګوره دا هغه به تاسو په ګوګل کې ټایپ کړئ او سرچ به کړئ. اوس دلته وګوره FBA ریونیو کلکولیټر امازون سیلر سینټرل دا باندې به کلیک وکړئ. نو دې باندې مو چې کله کلیک وکړو دلته اوس وګوره sign in to get unlimited access to revenue calculator. دلته که اوس تاسو سره د امازون سیلر اکاونټ وي نو تاسو څه وکړئ دلته وګوره sign in to seller account دا دلته کې دا باندې کلیک وکړئ. او که غواړئ چې نه تاسو اکاونټ باندې نه خلاصوئ کلکولیټر دغسې as a guest خلاصوئ دلته به اکاونټ نه غواړي نو ستاسو خوا د 201 کیسه ده. که تاسو سره اکاونټ وي نو دا باندې کلیک وکړئ د امازون. که تاسو سره اکاونټ نه وي نو کنټینیو as a guest. اوس زه دلته وایم کنټینیو as a guest. دې باندې مې چې کله کلیک وکړو دلته اوس وګوره دا د امازون ریونیو کلکولیټر ده. دا د نوي ورشن یا نوي سیسټم یا نوی کلکولیټر ده. نو کوم چې پخوانی کلکولیټر اوس ایکسپایر شو اوس ختم شو تقریبا 2022 د اتمې میاشتې 31 تاریخ باندې ختم شو. نو دا اوس چې کوم ده دا نوی کلکولیټر ده. نو اوس مونږ زو او غواړو چې د مونږ یو پروډکټ اوس هاند کړی ده، مونږ اوس یو پروډکټ پیدا کړی ده او غواړو چې د هغې مونږ فایده معلومه کړو. نو هغه به مونږ څنګه معلوموو؟ نو دلته دا اوس وګوره find existing product or enter product information. دلته 2 طریقې دي. اوس یو دا search amazon catalog یو دا طریقه ده او بل دا define product. اوس دا دوه کې څه فرق ده؟ define product کې دلته ته مطلب چې هر څه به په خپله ورکوي، مینولی به ورکوي. امازون سټور چې کوم سټور د US سټور د مطلب ستا چې کوم امازون د ته په کاناډا کې خرڅوي US کې خرڅوي دلته به داسې ته انتخاب کې او دلته به ته بیا خپل د پیکج ډایمنشن دلته هر څه ورکوي او دلته بیا ته کټګري هر څه ورکوي. خو دا نه ده صحیح، تاسو دا ما انتخابوئ. تاسو څه وکړئ لاړ شئ دلته سرچ امازون کټالوګ دې باندې کلیک وکړئ. دې باندې مې چې کله کلیک وکړو دلته دومره سامان نه غواړي، دلته خالي بس څه ته ضرورت ده ستا د امازون سټور ته. ستا امازون سټور کوم ځای کې ده، کوم ځای کې د سامان خرڅوي، په US کې خرڅوي چلته. خو زه اوس دلته په دوبۍ کې خرڅوم نو دلته به څه ورکړم یونایټډ عرب امارټس. نو دلته تاسو خپل سټور انتخاب کړئ. دلته اوس US کاناډا میکسیکو برازیل دا ټول کې دي. خو چونکې زما سره چې کوم سټور ده هغه دی
د دوبۍ سټور ده. نو هغه به چېرته مونږ ګورو که تاسو چېرته په دوبۍ کې خرڅوئ، ځکه زمونږ ډېر پښتانه ورونه په دوبۍ کې خرڅوي. نو دلته اوس تاسو ته دوبۍ دلته نشته، هغه به مونږ څنګه پیدا کوو؟ دلته اوس وګوره خالي 4 ملکونه دي دلته، یو اس، کاناډا، مکسیکو، برازیل، دلته خالي دغه 4 ملکونه دي. نو که غواړو چې مونږ د دوبۍ سټور امازون FBA کلکولیټر دلته کې مونږ ته وښیي، نو هغه به مونږ څنګه معلوموو؟ هغه اسانه طریقه ده. لاړ به شئ دلته وګوره دا به بیک دا باندې به کلیک وکئ او دا وګوره سیم ټو سیم طریقه ده. هغه FBA کلکولیټر د سیلینګ فی سټرکچر دا باندې به کلیک نه کوئ. لاندې به راشئ دا وګوره FBA ریونیو کلکولیټر امازون سیلر دې باندې به کلیک وکئ. دې موجب باندې چې کله کلیک وکړو دلته اوس وګوره تاسو به څه کوئ، بیا تاسو به خپله ساین ان ټو سیلر اکاونټ دې باندې به کلیک وکئ. دې باندې به اوس کلیک نه کوئ، ځکه دې باندې چې تاسو کلیک وکئ نو هغه کې به تاسو ته د دوبۍ کوم سټور یا هغه نه ښایي. نو دې باندې به اوس مونږ کلیک وکړو ساین ان ټو سیلر اکاونټ. دې باندې چې کله کلیک وکړو دلته به تاسو خپل اکاونټ ورکئ، ټول اکاونټ ډیټیلز. دلته به تاسو د خپل امازون اکاونټ کوم سیلر اکاونټ ده خپل ایمیل ورکئ او دلته به خپل پاسورډ. نو زه ساین ان باندې کلیک وکوم. دلته مې ساین ان باندې کلیک وکړو. دلته اوس وګوره خپل تاسو به د سټور چې کوم ځای کې تاسو سټور ده هغه به انتخاب کړئ. دلته اوس وګوره زما سټور چېرته ده؟ په یونایټډ عرب ایمریټس کې. که چېرته زما سټور په کاناډا کې نو زه به کاناډا انتخاب کړم. که چېرته په جاپان کې زه به جاپان انتخاب کړم. خو دلته اوس زما سټور چې کوم ده هغه چېرته ده؟ په یونایټډ عرب ایمریټس کې. نو دا به زه انتخاب کړم. نو ډېر ملګري په دې باندې نه پوهېږي. نو دا وګوره دلته اوس یونایټډ عرب ایمریټس دا به زما چې کوم سټور ده د یونایټډ عرب ایمریټس ده، دا به زه انتخاب کړم. نو سلیکټ اکاونټ دې باندې به کلیک وکړئ او دلته اوس وګوره دلته ستا سټور وګوره اوس د UAE سټور شو، د دوبۍ سټور شو. نو ډېر ملګري په دا نه پوهېدل او دا کې هر وخت دی پوښتنه درلوده، نو خدای دې وکړي چې اوس پوه شوي وئ. نو مخکینی چې کوم و هغه کې تاسو ته د UAE سټور نه و. دلته اوس وګوره تاسو ته اوس مکمل سټور نشته. وګوره GBDA دا ټول سټور نشته، فرانس دا ټوله انډیا ټول سټور نه دلته اوس تاسو ته ښایي. نو خدای دې وکړي چې په دې باندې هم پوه شوي وئ. اوس راځو چې موږ به څنګه خپل پروفیټ یا ریونیو دلته پیدا کوو. نو اوس وګوره دلته سرچ پروډکټ آن امازون. اوس که تاسو یو پروډکټ هنډ کړی وي او تاسو سره یو پروډکټ وي او غواړئ چې د هغې فایده معلومه کړئ، د FBA فایده، نو هغه به څنګه معلوموو؟ زه دلته د FBA خبره نه کوم، زه دلته د FBA فلفلمنټ بای امازون خبره کوم. د FBA په باره کې به زه بله ویډیو انشاءالله تاسو ته جوړوم. نو دلته اوس وګوره سرچ SKU ټایټل ISBN UPCEN اور ASIN. دلته تاسو چې دلته یا SKU سیلر کیپینګ یونټ ورکړئ، یا دلته تاسو SBN ورکړئ، یا دلته تاسو یونیورسل UPC یونیورسل پروډکټ کوډ ورکړئ، یا تاسو د ASIN ورکړئ امازون سټینډرډ آیډنټیفیکیشن نمبر. نو دلته اوس مونږ څه کوو؟ یو پروډکټ دلته اوس مونږ ورکوو چې هغه دی. نو دلته اوس ما یو پروډکټ هنډ کړی دی، دا یو مثال ده، بس هسې مثال. نو تاسو به ضرور یو پروډکټ اول نه هنډ کړی وي چې کوم پروډکټ تاسو خرڅوئ. مثال دلته اوس ما یو پروډکټ هنډ کړی دی، دا وګوره نیک اینډ شولډر ریلیکسر. دا اوس ما هنډ کړی دی او زه غواړم چې دا پروډکټ خرڅم او ما ته نن پته نشته د څومره فایده ده د FBA کې. نو دغه مونږ څنګه معلوموو؟ دغه بس لنډه طریقه دغه ده چې تاسو د دغې ASIN کاپي کړئ. نو ASIN به کوم ځای نه مونږ ته پیدا کېږي، هغه لنډې دلته طریقې وګوره. تاسو به سر ته لاړ شئ، دا وګوره دلته به ډبل کلیک وکړئ، دا وګوره DP دلته ډبل کلیک وکړو، دلته دا وګوره خپل دلته کاپي شو BO9.ASIN ده. یوه طریقه یې ASIN دغه ده او دویمه طریقه چې کومه ده لاندې به راشئ دا وګوره پروډکټ انفارمیشن. دلته اوس وګوره ASIN امازون سټینډرډ آیډنټیفیکیشن نمبر، دې ځای هم تاسو کاپي کولی شئ. نو دا ډېره لنډه طریقه ده. نو دا تاسو کاپي کړئ ASIN، رایټ کلیک او کاپي. دا چې کله کاپي کړئ اوس به لاړ شئ ریونیو کلکولیټر ته. دلته وګوره ASIN، دلته تاسو خپل ASIN کاپي کړئ، پیسټ. دلته چې کله پیسټ کو نو دلته اوس وګوره سرچ باندې کلیک وکړئ او دې باندې چې کله کلیک وکړو دلته اوس وګوره ټول انفارمیشن تاسو دلته ښکاره کړل.
اسین د اسین د او یونټ ویټ کوم دا هغه 36 کیلوګرام دا سیلز رینک چې کوم دا 39 دا آفرز چې کوم دی 17 آفرز دی مطلب سیلرز شیپ فرام امازون دلته ټول معلومات تاسو ته ښایي نو دا ډیره اسانه طریقه ده او اوس لاندې راشه دا ډیره ضروري ده امازون فولفیلمنٹ او یور فولفیلمنٹ نو مونږ اوس کوم مونږ د اف بی ای سره کار دی نو مونږ د امازون فولفیلمنٹ سره کار دی نه د دې سره یور فولفیلمنٹ ده د یور فولفیلمنٹ چې کوم ده دا د اف پی ام په پاره کې د فولفیلمنٹ بای مرچنټ نو دغه سره دا ویډیو کې مونږ خالی د اف بی ای خبرې کوو نو د اف بی ام په پاره کې به ان شاء الله زبل ویډیو جوړوم نو دا اوس مونږ کټ کوو ایکس اوس مونږ زو دلته اوس ګوره امازون فولفیلمنٹ دا د اف بی ای کیلکولیټر ده نو دلته اوس مونږ وګوره ول راځو سیلز پرایس چاته وایي سیلز پرایس اوس دلته اوس وګوره سیلز پرایس دا سیلز پرایس ده دا وګوره دا سیلز پرایس ده چې کوم نه پروډکټ په امازون باندې خرڅیږي ته څه وایي ته سیلز پرایس وایي چې کوم امازون کې خرڅیږي په کوم پرایس باندې ته سیلز پرایس وایي دا اوس وګوره دلته بل سیلز پرایس اگزامپل دا وګوره دا اوس سیلز پرایس ده دا سیلز پرایس ده ټول سیلز پرایس دي نو خدای دې وکړي چې دا باندې هم پوه شئ وایي نو اوس مونږ ځو دلته کې مونږ دغه سیم ټو سیم پروډکټ سیلز پرایس ورکوو نو سیلز پرایس یې څو ده دلته سیلز پرایس وګوره 30.30 مطلب 10.10 دلته اوس مونږ 10.10 دلته خپل اول نه انتخاب شوی ده او بیا راځو امازون فیس چې امازون مونږ نه څومره فیس کټ کوي په دا کې دا وګوره ریفرل فی مونږ نه تقریبا 3.4 نه وي او دې باندې د نه بعد راځو کوزو چې کوم سامان د هغه مونږ ورکوو ایوریج انوینټري یونټس سټور دی ته ضرورت نشته دا وګوره د نه بعد د هغه ضروري ده کوسټ آف ګوډ سولډ دا څه ته وایي اوس دا وګوره کوسټ آف ګوډ سولډ دې ته باید تاسو ډیره توجه وکړئ دلته اوس وګوره دلته سیل پرایس مې تاسو ته وښایل سیل پرایس څه ته وایي او اوس لاندې راځو کوسټ آف ګوډ سولډ دغه اوس مونږ دلته به څه لیکو اوس کوسټ آف ګوډ سولډ څه ته وایي کوسټ آف ګوډ سولډ هغې ته وایي چې کوم پرایس باندې تا ته د سامان راغلی وي مثال دغه زه خرڅوم په امازون کې په 10 درهمه او دغه ما ته راغلی ده د چاینا نه یا د بل کوم ملک نه په 7 درهمه مطلب ما ټوټل خرچه چې کومه په دا پروډکټ باندې کړې ده هغه د 7 درهمه او زه یې خرڅوم په امازون باندې په 10 درهمه نو دا هغه کوسټ آف ګوډ سولډ ده دا چې کوم ده دا سیل پرایس ده او بل چې کوم ده او 7 درهمه هغه ده کوسټ آف ګوډ سولډ نو دلته به زه څه لیکم کوسټ آف ګوډ سولډ کې زه به دلته 7 درهمه لیکم ځکه چې دا پروډکټ کوم ده دا ماته راغلی ده په 7 درهمه او زه یې خرڅوم په 10 درهمه نو دې په منځ کې دغه فرق ده نو دلته چې کوم ده میسلینیس کوسټ دا دغسې کوسټ ده د ضرورت نشته په دوبۍ کې هېڅ څه ته هم ضرورت نشته بس یو دغه باید تا دلته لیکلی وي او یو باید دغه تا دلته لیکلی وي نوره هېڅ څه ته هم ضرورت نشته اوس دلته وګوره دلته چې ما کله 10 درهمه ورکو دلته مې کوسټ آف ګوډ سولډ ورکو 7 درهمه نو اوس دلته اوس ماته فایده څومره شوه دلته اوس وګوره اسټیمیټډ کوسټ پر یونټ دا څومره شو 19.20 مطلب دغه پروډکټ ماته په 19 درهمه ټوټل تمام شو خو دې نه زه کله چې د کوسټ آف ګوډ سولډ ماینس کم د 19 درهمو نه ماته به څومره فایده پاتې شي 11 درهمه نو ټوټل ماته څومره فایده کوي 11 درهمه نو نیټ پروفیټ دې ته ROI وایي ریټرن اون انویسټمنټ نو دغه 11 درهمه ماته په یو پروډکټ کې 11 درهمه فایده کوي نو هر څه چې دې نه ماینس کې ریفرل فی فکسډ کلوزینګ فی فولفیلمنټ کوست هر څه چې نه ماینس کې نو څومره ماته پاتې شي ماته به 11 درهمه په پروډکټ کې پاتې شي اوس راځو د امازون فیس ته اوس دلته اوس وګوره اول فیس چې کومه موږ نه امازون کټ کوي په FBA کې هغه د ریفرل فی څه ته وایي دا وګوره ریفرل فی دې باندې چې کله کلیک وکړې دلته اوس وګوره دلته زه تاسو ته ښایم
خو دلته کې ټول تاسو ته په ډیټیل سره ښایي، خو زه تاسو ته په لنډه طریقه ښیم چې ریفرل فی څه ته وایي. ریفرل فی تاسو نه امازون په هر پروډکټ کې کټ کوي، هغه تقریبا د 8% نه ونیسه د 15% پورې. نو ستا امازون ستا پرایس ګوري، که ستا پرایس څومره جګ وي نو هومره تا نه پرسنټیج کې ډېر کټ کوي، که څومره پرایس تا کم وي تا نه د هغه چې کوم ریفرل فی ده دا کم کټ کوي. نو دغه د پرسنټیج ده. نو زیاتره امازون چې کوم د 12% کټ کوي په هر پروډکټ کې. نو فکسډ کلوزینګ فیس چې کوم ده دا نشته په یو ای کې، ویریبل کلوزینګ فیس هم نشته په یو ای کې او په دوبۍ کې. مطلب اوس دا وګوره فلفلمنټ کوسټ، دا فلفلمنټ کوسټ FBA فلفلمنټ کوسټ دا چې کوم د تاسو نه د امازون چې کوم د تاسو ته د سرویس درکوي، چې کوم د امازون سامان چې امازون کې تاسو سامان خرڅوي دا د هغې فیس تاسو نه کټ کوي. مطلب تاسو نه د امازون د خپل پلیټ فارم چې کوم د امازون ویب سایټ ده دغه فیس کټ کوي، فلفلمنټ کوسټ کوم ده. او بل چې کوم د سټوریج کوسټ، فلفلمنټ کوسټ د 2 سره راځي، د 0.27 چې کوم دا هم راځي او 8 دا هم راځي. نو دغه دوه چې کوم د دواړه یو دي. فلفلمنټ کوسټ کې د امازون سټوریج فیس هم راځي، د ویب سایټ فیس هم راځي، هر څه راځي. نو دغه و دغه او بل چې کوم دا دغه جنوري سپټمبر اکتوبر ډسمبر دغه څه دي. اوس دلته چې تاسو جنوري سپټمبر چې کوم دا تاسو کله چې انتخاب کوئ دلته به دغه فیس چې کوم ده دغه به کم وي، او تاسو کله چې اکتوبر ډسمبر دغه انتخاب کوئ چې کله اکتوبر شي نو دلته به دا فیس بیا لږ زیات شي، ځکه چې اکتوبر نه ونیسه تر ډسمبر پورې دلته د خدای د ایونټونه راځي، مطلب فیسټیولز راځي، لکه هالووین شي او داسې نیو ایئر شي او داسې کریسمس شي. نو هغه کې سامان په امازون کې ډېر زیات خرڅېږي، نو دلته بیا تاسو نه فیس ډېر زیات کټ کوي. نو مونږ دغه انتخاب وکړو کې لږ مونږ نه بیا فیس کم کټ کوي جنوري ټو سپټمبر. نو دغه وه د FBA کلکولیټر طریقه، ډېره اسانه طریقه ده. بس ما تاسو ته لږ په ډیټیل سره وښیلو، ویډیو به لږه اوږده وي خو تاسو ته به ډېر څه حاصل شي. نو کله چې ویډیو تاسو یو ورته یا دوه ورته وګورئ نو بیا تاسو نه دومره ټایم نه نیسي، بیا تاسو د خپل پروډکټ پروفیټ په 2 یا 3 منټو کې پیدا کولی شئ. نو بس ډېره اسانه طریقه ده، لږه نه ډېره اسانه طریقه ده. بس دلته تاسو خپل سیل پرایز ورکوئ او سیل پرایز نه مو چې کله ورکړو نو دلته باید لاندې تاسو ورکوئ خپل تاسو ته دلته کې دلته کې کوسټ اف ګوډ سولډ دلته اوس وګوره کوسټ اف ګوډ سولډ، دلته تاسو خپل کوسټ اف ګوډ سولډ ورکوئ، تاسو پروډکټ په څومره راغل ده او دلته به تاسو ته خپله فایده معلومه شي. ستاسو فایده په کوم ځای کې ده؟ تاسو فایده ده وګوره نیټ پروفیټ، دلته یې ګورئ، دلته تاسو څومره دلته درهم وښیي یا ډالر وښیي دا تاسو په یو پروډکټ کې فایده ده. دغه چې کوم ده دا ما ګوره اسټیمیټډ کوسټ پر یونټ دا ټوټل تاسو ته کوسټ ښیي چې د هر څه نه ماینس کې د ریفرل فی امازون فلفلمنټ فیس چې ته نه ماینس کې نو دومره پاتې کېږي. دا تاسو مه ګورئ، تاسو څه ګورئ؟ نیټ پروفیټ پر یونټ یا نیټ پروفیټ، دا تاسو فایده ده 11 درهمه، دا تاسو ته فایده ده. نو خدای ته وکړي چې پوه شوي وای، ډېره اسانه طریقه ده، هېڅ ګرانه نه ده. نو که بیا هم ته پوښتنه لرئ تاسو ما نه لنډي کامنټ کې پوښتنه کولی شئ. په خدای مو سپارم، السلام.